جانان زما ز د جانان یم که په بازار مې ترڅوي ورسره ځم سلامونه نیکې هیلې انسټاګرامات یو چرتیا زه په کلا سهار د چکر او تفریح په خپرونه د کابل انسایټ د چینل د سکرین څخه پکې مشهورې موږ راغلي یو د لغمان اوسنی نوی جوړ شوی پارک چې تر ډېره د سرخاچانو په پارک باندې مشهور دی دلته راغلي یو د ځوانانو سره خبرې کوي هغوی سره په ورځنیو چارو باندې خبرې کوي آیا څنګه راغلي دي پارک ته او کله ناکله راځي پارک ته که نه هره ورځ راځي د دې تر څنګ نورې ډېرې پوښتنې په همدغه وخت روانه دي چېرته کوي نه برنامه تر اخیره پورې تعقیب کوي او د ورځنیو څخه دوستانو موږ راغلي وو دلته پارک ته او د پارک په یوه څنډه کې د ځینو مشرانو سره خبرې کوو چې دوی څنګه او څه ډول پارک ته راځي تاسو هم زموږ برنامه تر اخیره پورې وګورئ او د دوی سره په ورځني چارو باندې خبرې کوو. سلام علیکم کاکا سړی مو چې جوړ پسې کاکا سپر آتا ځان مارې پاکستان زما نوم محمد یوسف د لغمان اوسېدونکی دی هر اوسېدونکو په ننګرهار کې او کله کله دا مازدیګر خبرې په خاطر چې ځان پښتو سفر وکړو زما مسجد اوس راغلو تری کابل کابل نه اوس راغلو زه په کار کې دمو کوله د ساعت نیم ساعت وخت تېرو لپاره څه څه وکړو دوی ته به چلله دا کړو هر وخت چې دلته راځو زموږ د چکر ته که نه کله نه کله راځي له جمعه کې جمعه کې برابرې دي جمعه دوه جمعې پس یوه جمعه کې دلته راځي او دا ډېر ښایسته ځای ده د څو باغ ده دوی ښه مفرت دي تېر منګار وخت راځي دا ځینې خوند اخلي ډېر ښه دی کله چې راځي د نورو ملګرو سره راځي نورو مشرانو سره که نه یوازې کله نه زما دغه دوه ملګري دي چې چېرته ځو کابل ته ځو لغمان ته ځو بل ځای ته ځو ما سره چې دا دواړه نه دي ما ته خوند نه راکوي زما دا یو یوه سترګه ده بله نو بله سترګه ده ځو چکر هم وهو دا اوس هم یو واده ته مونږ کابل ته تللي کابل ته واده ته لاړو واده نه بېرته راغلي یوازې چې زما ته اوبې په نږدې راتلي ډېر ښه ډېر ښه کله چې راځي چې شیزان سره راغلی ما خو اوس نه لیدی چې شیم راغستی مونږ ولا لاره کوم استادي ډېر اوس څه دي لکه جنسین الکوزی اوس چې راځي چې دې لاره مسله کې زموږ ملګری حاجي صاحب وګه په لاره کې نور دي الکوزی راته راوتي ولا کوم څه راوړل او دغه چې فراغ مونږ ته په کار هم نه ده چې راځي خلکو چې په راځي چې تاسو د سمردارو دي په بریدي دا رقم پار کوم زه راځم هم نو چې راځم هلته ځان ته ځي د خوراک کول چې بس دا پاپ دې دې باندې ته مونږ کې کیم ډېر نه دې چې دا چاته دې چې په دا بد کار ډېر ښه ډېر ښه ښه دراله او کله چې زه ته پارک ته راځي که نه ځوانانو ګڼه ګوڼه ته ډېرې کله ګي ته چې خپله ګورې نه خو چې ګورمه دومره نن دا وخت لږ وختي ده او دغه مانځه نه پس خل زیاتېږي او اوس مونږ لږ وختي راغلي مونږ هم دلته دا مانځه پورې کړي که مونږ کوو بیا به دلته پس ځینې وروسته خلک زیاتېږي ډېر ښه ډېر ښه حاجي صاحب خپله مقصد دې ویلې دی کم کم نیولی تقریبا څومره بجې ویلې بدون پورې نیولی مقصد کې دې کوم مضمون ډېر خوښې دی یاد دې ما ریاضي خوښ ریاضي دې ډېره خوښې ده ریاضي کې پوښتنه کوم سجده بجې پوښتنه یاره دوسې به راته وکړې خو مونږ د معذرت په وخت کې کړی ده او بیا مو ماشوم بونم د تسکیم ورځنده بلکې انقلاب راغی در بدره خاورې په سل کې کاروبار ته مخه کړه مکتبونه هر سره نه پاتې دي ماشوم ټول وخت نه لږ پاتې مونږ له اول کلمې نه شروع کړې او شپږم سیم پورې حاصل کړې خو ریاضي نه ډېره پاتې کېدله خو متاسفانه چې ما د سره ونه رسوله او رانه پاتې شو حاجي صاحب خپله فیسبوک کاری که نه دغه سوشل میډیا داسې نه دی کاری که نه سوشل میډیا فیسبوک کې په خپلې اندازې پورې ها پکې ګورو
او زیاد لو من کاروبار کوم دکاندار یم ها او تلګ فیسبوک باندې خبر پيږي کنه نو ها تا د خو شخص ټوب دی لکه مثلا کثیر یو حکومت او کوز دی دغه دې یو شخص مثلا هغه تا د خو یو کسی کنه مثلا ډیر وخت خلق مرته کې خو یو اشرف غنی زما د خو تا تا د ټوب دی خو سره دی ومن کو ټول افغانستان څو خلک اتلان دي ډیر خلک څو خلک اتلان دي او څو چې دا خدو دا نه خدو ما نه څو خپنې چې څو څو نه ولکه ډیر خلک دي یو مشخص سره خو کنه ولاوي پلانکې ډیر یو زبردست سره دی نه ما در کوم مجموع کې ټول اتلان دي ها موږ څو څو خلک دي چې زه رحمت کوم مخکې کوم دا به ما نه لږه ته ټول څو خلک ډیر خلک یو پښتنه درنه بل کوم اږي چې په ځوان کې کنه ته څه درته وایي چې د ځوان ارڅ خرچه د زو کومه کنه او یو ځای ته چکر لګو ته به چیرته لاړ شي د نړۍ کم هیواد دی خو ته بیا یو ځای ما څو دې د ما وخت کې د نورو وځي او اراده مې کړې و زو باندې اچھا دې زبردست ماشاءالله والا ځان ته ځي کنه ته ځان ما سره ای وخت کوانی د مرګره نه سره دا دا پاتې ده دا به دواره ځي یعنی اراده دشتا اراده مست سل په سل می اراده وای او تر نه پاتې شو کې نه ته الله تعالی دې نه اراده کوي کنه د ځوان یو سره اشتباه دی یاد ده چې په ځان کې کوم اشتباه دی نه دا ځان کې اشتباه دی او تاسو ته وایم په ځان د څه والا ته مونږ ته لاجی د ساته زو وایم او اشتباه غان دی چې کنه ونه مې کې انسان را کنه چې زو د دې اشتباه غان دې ته ری اشتباه دی اخره کې د ځوانانو ته پیغام دی مثلا د سنن نسل ته څه پیغام دی یو څه نه څه دغه نه داسې ثاني ذکر او چې دغه توګه چې دا زموږ ملک د دې نه مات څنګه دی او نه دا څه په تاسو کې نه د پاکستان ته هندستان ته د موږ ترونه دې دې کې دي زموږ تل ته توجه چې دا څه دا څه په پاکستان باندې موږ دا څنګه تمو خلک دې د پاکستان یو څه دې کې نو موږ ته با تو کالی کا سمج بنتی تھی اور کتنی سمجھ گیا ڈاکٹر یہ دکھتا دس دن مجھے جو بھی تفل ملمن نہیں ہوئی منگ بدل سب ہو گئے دیر از زیاد تمنا دان من من روز ته من سره دا غو کله کور و دان خیر خیر دستانو مو د وس یو بل حل سره خبرې کوو چې څنګه ته هم سره خبرې کوو السلام علیکم کاکا ته دا سلام سره کاکا ته دا نن مې سره ولي د لغمان ولایت کې دي ډیر سره ته ولا لغمان کې چې د نمرار کې تا ولي نمرار کې دې وي د لغمان دلم نمرار کې دې یعنی لغمان ته کله نا کله راځي وا ولا خپل وطن دې زما کې پرازو ها او وطن هم دنو ولا ته به ترې خپل وطن دراش دې کاروبار په لیاز مونږ کې نمرار کې چې زما ته کاروبار کنه لکه کاروبار دې ته دې کانداري غل دا دې نه زه خپل دې موټر کاروبار ها لکه موټر څنګه خپل وطن ها ډیر خړې کله نا کله دې ته پار کرا دې کنار وخت کرا دې یار دا خما څه کې نمرار کې کېږي او ته پارک کې د کابل جلبات سره پروت ده کله کابل ته ځو یا دې ته په دې جلبات سره ځو وخت کې زه دا ساده نه کیرو لکه څنګه چې دې ته یادونه وکړه لکه واړه ملګری ځان سره راولم کنه ته کله راځي د نور ملګرو سره راځي کنه هم دا ملګرو سره راځي والا چې ملګری خو دې ته خدای ما خاص ملګری دی موږ ته کابل ته یا کوم په پروګرام ته ځو زیاتره موږ سره ملګری اونځي ما سره یې ځکه نه څه نه بولم نو څنګه راځي څنګه اې څه څو ځامن دي په لمه تا کوی نه ځامن خو می خپل دي مال دي خو ما شاء الله دې مکتب نه چا وي ځان مکتب نو ما څه ځا جن کلاب ما نه دي څه کلا کا ته کلا پورته اته مو نه هم پوری مکتب نه یی دي ډیر ښه ځامن یو ګره ځامن خارج کوي ها خارج کوي دې دې نو په کور دی ولته ها ډیر ښه آی سر یو پښتنه ده نه کوم ا پښتنه ده دا کنه چې تیر ته دې څه خپل نوم بدل کړي بل وتا ته خن کوم کار کې دې ته جوړ ځان باندې زما کښې زما ده نه بل دې کوم نه زه څه نو وایم دا نو ما باندې مور پلا دې کړه دا ټول نه کوم ډیر ښه او دا مور پلا په خاطر نوم دې مو وی کړه وې دې کاپ کړه دې ما په کنه دغه پاره دي چې لکه مثلا کله ملګری سره چې چکر وسی کنه هلته څه چې مثلا ټینګار دي چې ډېر وخت زه خو کېلم چکر مراد نه
خوښې خواړه چې دي زما دا غوړ خواړه دي ښه خواړه خو خوښېږي چیرته حیوانات خبرې کولی شي که نه دا حیوانات چې لکه الوتونکي شو لکه غوا او خوسۍ داسې شي کم بیا ډېر ګپ کوي ستا خاندان جوړیږي او بل شي نه جوړیږي دا تایل او مایل دا کوي او دا پاټۍ راځي دا لیډران راځي دا خلک راځي کله یو راځي او بل خلاف خبرې کوي بل راځي بل خلاف خبرې کوي دې ټول نه بیت الله لاس وخلو خپل درس ته متوجه شي دا ځوانان خپل تعلیم وکړي او که الله په موږ ورحمې جوړوي نو وطن کې سوله او آرامي راځي سلام دوستانو موږ د فار په یوه څنډه کې له ځوان سره خبرې کوو خپله هم شاعر هم دی او خپله ډېر سره مینه هم کوي د دې سره خبرې کوو چې په دوی ما سره سره کوي السلام علیکم ستا نوم څه شی دی که ځان راته نوم ومالکه نوم مې روښان او د ننګرهار ولسوالۍ ولسوالۍ جلال په کابل انسایټ دلته چې راغلی د دوستانو سره راغلی که ځان ته راغلی نه بس خپل انسټان سره راغلی نو د هر وخت کې راځي که کله ناکله راځي یوه جمعه بله جمعه دا ځل خو جمعه نه ده خو بس وروسته ته راغلی په هغه ته مخبل ځان راغلی ډېر ښه ډېر ښه او څه دلته راځي که نه دا ځوانان دي آیا ځوان لپاره په کار ته راتګ څنګه دي لکه مثلا باید دلته څه وکړي دا ځوان باید دلته راشي مثال خپل ساتېری دپاره تفریح دپاره راشي نو دا آرام ماحول دپاره زمونږ ملګرو ته یا د دوستانو ته څه ډالۍ کول غواړي چې یاد دي چې من ته یو مائنا پماج گرد کڑ بار سے پماج گرد گنگار کبھی جنا جپا شکڑ پوہی گما دروازی پو زنجیر زان مخل جنا واشی جلال بالکل خمار دے سچ دلال تما کوی خمار دے فرنا ود سن پور جرا اورے و تلو دل کچی بادن دروا چونا و سوچ پشنو سرگو مین شی سرلما خا مدی شلڈا زگر زینا
ډیره مننه خیر زه کوم خال الله اخر کې د ځوانانو ته پیغام ځوانانو ته دا پیغام دا چې خپل تعلیمونه په ښه توګه ترته ورسوي او ځینې شونه او تمنونه دې عادت ګرځونه هیڅ پوهېږي د خپل هیواد په کار خدمت کوي خپل مور او پلار خدمت کوي او خندان پیغام ډیره ځواکمن څنګه کلي نه ولې راغلی ل کلي نه راغلی یم دلته یو ملګری کار کوي کوم دی پارک کې زه ورته راغلم کله چې پارک ته دلته راځي یوازې راځي که نه یو څو ملګري نور هم ځان سره راولي په ټول حال ما هغه ملګري راغلي چې کوم پارک کې کار کوي نور کله راځي څو ملګري به راځي جهان پارک ته چې راغلی تا خرڅ یې وکړه کاغې یې وکړه کم څه راغستې نو ټول حال همداسې راغلي وارې ټول حال خرچه مې راکړې وارې پارک ته چې څوک راځي خو هات مال پرې راغلي تا کله به څه نه راغلي نو منډه وکړه خپل د افغانستان عوام لپاره تقریبا چې تر څو پورې زمونږ عوام وژغورل شي کله چې کار ته راځي که نه دلته ته دا ځوانان باید ځوان په دې کار کې څنګه وي لکه د کار کې څنګه شي د کار څه څنګه دا دي یعنې خپل هغه لکه دلته چې راځي په ښه هغه سره راځي خلق سبا د هلکانو ته وګوري ځوانانو ته وګوري شاعره داسې بې احتیاطه ده ولا دلته ملاکونه اړي یو شی اړي بل شی اړي واده دی داسې کار نه کوي داسې یو کار وکړو چې هغې نه بل څه هم جوړ کړی دا وخت کې نه نه ښه کار دی د خوښې خواړه د څه شي دي دوستانه ته کوي ستا د خوښې خواړه د څه خوښې خواړه زه خو یو څه کوم هغه نه کوم هر څه نه غلطه مشخص دي شیبا خو داسې ترکۍ نه چې راغلم بېرته دلته دوکان ودرېده دوکان مې ښه چلې دغه شیبا مې غټه استعفا وکړله چې دوکان مې پرېښوده بیا راغلم ترکۍ ته چې ترکۍ ته راغلم هغې ځای نه راټیټ وکړم ته چې ترکۍ ته لاړلې هغې نه وروسته چې بېرته راغلې دوکانداري په هغه رقم نه وه نه په هغه رقم نه وه خو اوس بېرته خپلې دوکانداري ته هم دوام ورکړی اوس په یوه وي او په دوه وي د خپل دوام به ورته وو پلار زیات
خپل د مور او پلار په قدمو لاندې جنت وکړي، باید د دې عزت وساتي. او دغه پیغام ځوانانو ته ده چې تعلیم ته دوام ورکړي. رب دې خوشحاله لره. پاکستان ملک هم له ځوان سره خبرې کړلې، هغه خپلې خبرې را سره کړې دي چې جواب یې بلکې ځوانانو ته څنګه ښایسته پیغام لري. پاکستانو دا وه د نن ورځې څخه روانه ده، زما کرمت الله ته هر ښایسته روانه ده. تاسو د خوښې وړ ګرځېدلې دي تر بلې بان باندې ما ته اجازه راکړئ. خوښ شې شېبې د خدای په امان.